سلام له خورشیده د 11 بجو خبرونو ته ښه راغلاست. ټاکل شوی نن د ولسمشرو ټاکنو د نوماندانو د نوملیکنې بهیر په رسمي توګه پیل شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ولسمشرو ټاکنو د نوماندانو د نوملیکنې بهیر د پیل په موخه ټول چمتووالی نیول شوی او دغه پروسه به نن پیل او 12 ورځې دوام وکړي. تر دې مهاله د اوسني ولسمشر په ګډون شپږو کسانو په دې ټاکنو کې د خپل نمایندګۍ په اړه خبر ورکړی او شپږو نورو د ټاکنو له خپلواک کمیسیونه معلوماتي بستې ترلاسه کړي دي. هالند د امریکا له وروستۍ پریکړې چې غواړي له سوریې خپل ټول ځواکونه او له افغانستان خپل نیمایي ځواکونه وباسي خپله اندېښنه په ډاګه کړې ده. د هالند دفاع وزیر آنک بایلویلد تېره ورځ په یوې ناسته کې له افغانستانه د 2000 امریکایي سرتیرو ویستنه له وخته مخکې کار وباله او زیاته کړه چې هیواد یې لا هم ژمن دی چې د افغانستان د امنیتي وضعیت د ښه والي لپاره په دغه هیواد کې پاتې شي. هالند د همګړۍ 100 سرتیري د پرېکنده ملاتړ ماموریت په چوکاټ کې په افغانستان کې لري. دا په داسې حال کې ده چې افغان حکومت له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتنه د هیواد پر امنیتي وضعیت بې اغېزې بللی دی. له دې سره سم د امریکا د جمهوریت پال ګوند مخکښ غړي لینسي ګراهام د ولسمشر ټرمپ د وروستۍ پریکړې په اړه چې غواړي له سوریه او افغانستان خپل ځواکونه وباسي د مشران جرګې د استماعي غونډې د بیړنۍ ناستې د جوړېدو غوښتنه کړې ده. نوموړی چې دغې جرګې د وسلوال پوځ کمیټې غړی هم دی ویلي چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د کمښت له امله اندېښمن دی. دغه امریکایي سناتور همداراز وایي چې داعش په افغانستان کې ماتې نه ده خوړلې او په وینا یې د دغې ډلې د ګواښونو کچه د تېر کال پرتله لوړه شوې ده. امریکا د همګړۍ څه باندې 14,000 سرتیري په افغانستان کې لري او د ولسمشر ټرمپ د پریکړې مخې ټاکلې شوې په څو راتلونکو اونیو کې نږدې 2000 امریکایي سرتیري بیرته خپلو کورونو ته ستانه شي. ولسمشر غني تېر مازدیګر د ترکیې له دفاع وزیر خلوصي اکار سره په ګلخانې ماڼۍ کې وکتل. ښاغلي غني په دې کتنه کې په تېرو کلونو کې له افغانستان سره په امنیتي، اقتصادي، تحصیلي او په ځانګړي ډول د ښځینه او پولیسو د روزنې په برخو کې د ترکیې له مرستو او همکاریو مننه وکړه. د ترکیې دفاع وزیر هم په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ثبات د ټینګښت ترڅنګ له افغانستان سره په ځانګړي ډول د ملي پولیسو د روزنې په برخو کې د خپل هیواد د همکاریو د دوام ډاډ ورکړ. او څه باندې 390 کیلوګرامه تریاک د جوزجان په مرکز کې د پولیسو له لوري کشف او ترلاسه شول. د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې معاونیت ویان اسدالله یادګاري وایي دغه مواد چې د سمنګانو په دره یوسف پاین ولسوالۍ کې په یو بار وړونکي موټر کې ځای پر ځای او ټاکل شوې وه د فاریاب اندخوی ولسوالۍ ته ولېږدول شي، خو تر هغې مخکې تېره ورځ د جوزجان د شبرغان ښار په سلطان کوټ سیمه کې کشف او ترلاسه شوي دي. د نوموړي په وینا د دغو توکو د لیږد په تړاو 2 کسان هم نیول شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.